بسم الله الرحمن الرحیم دا شکر تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوردونکو السلام علیکم پام وکړئ د دې مهال خبرونو ته ویان شمس الرحمن صاحب زاده چارواکي وایي د ننګرهار ولایت په دوو ولسوالیو کې د نښتو او عملیاتو پر مهال 8 داعش وسلوال وژل شوي په وژل شویو داعش وسلوالو کې 4 تنه یې بهر نیوګړي دي 2 تنه نور داعش وسلوال په کوټ ولسوالۍ کې د سیمه ییزو پولیسو سره په نښته کې وژل شوي دي د ننګرهار په کوټ ولسوالۍ کې داعش وسلوالو د سیمه ییزو پولیسو پر یو پوستي برید کړی چې پر مهال دوه داعش وسلوال وژل شوي یو ملکي وګړی یو پولیس ټپي شوی دی د کوټ ولسوال سید رحمان رسنیو ته ویلي چې داعش وسلوالو تېره شپه شاوخوا 3 بجې د دې ولسوالۍ په سوبیاره سیمه کې د سیمه ییزو پولیسو پر یو نوي جوړیدونکي پوستي برید کړی د ده د معلوماتو له مخې پوسته نوی جوړده او هلته میاشتو 15 پولیسو له وسلوالو سره مقامت کړی او بریدګري پر شا تمبولی دي ولسوال زیاته کړې چې جګړې پر مهال دوه داعش وسلوال وژل شوي او 4 تنه نور ټپیان شوي دي او دغه راز یو پولیس او یو ملکي وګړی هم ټپي شوی دی بلخوا د والی وینا تاولاخ جانې وای چې په چین ولسوالۍ کې د بهرنیو ځواکونو په هوایي برید کې د داعش وسلوالو شپږ تنه وژل شوي دي د هغه په وینا په وژل شوو کې 4 تنه بهرني وسلوال دي داعش وسلوالې ډلې تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي له دې وړاندې هم داعش وسلوالو په کوټ ولسوالۍ کې د سیمه ییزو خلکو کورونو ته اور اچولی و ټاکل شوی چې سبا د افغانستان د سولې د عالي شورا رئیس پیر سید احمد ګیلانی د جنازې مراسم په آر کې ترسره شي او له هغې وروسته د ننګرهار ولایت په سررود ولسوالۍ کې په خپلې پلرنۍ هدیره کې خاورو ته وسپارل شي پیر سید احمد ګیلانی تیر کال د افغانستان د سولې د عالي شورا مشر وټاکل شو د ننګرهار خاریان په ترافیکو پولیسو تور پورې کوي چې له موټر چلوونکو ناقانونه پیسې اخلي او په بدل کې یې د لویو لارو پر سر ورته د سپرلۍ د پورته کولو اجازه ورکوي ځینې موټر چلوونکي هم مني چې ترافیک ترې خپل ورځنی کلنګ اخلي او بیا یې چې له هر ځایه خوښوي کولی شي چې سپرلۍ پورته کړي خو د ترافیکو مدیر دا تورونه چورلټ ردوي او د دې نه حلېدونکي ستونزې لامل د خپل پرسونل کمښت په ګوته کوي ننګرهار خاریان وای د جلال آباد خار چوکونه او لوی لارې د ورځنۍ اجارې په بدل کې د ترافیکي پولیسو له لوري موټر چلوونکو ته ورکړل شوي دوی وایي ترافیک پولیس له موټر چلوونکو پیسې اخلي او په بدل کې موټر چلوونکو ته د ټاکل شوو وډو پرته د لویو لارو پر سر موټرونو ته د سپرلۍ د پورته کېدو اجازه ورکوي چې دې چارې نه یوازې دا چې ښاري نظم یې خراب کړی بلکه د خاریانو پر وړاندې ګڼې ستونزې راولاړې کړې دي نوونی ستر د دیز د دیز نوونی صفاس د جویا فور په هر ځی کې مونږه ډالرو یو د پیښور چې خلاف دی چوکې نه دی وال شوی چې اسلام آباد نور هر ځای ته چې ځي سبدار چوکې ستا مشکلال دي تلېش کدا نه نو دل د هیڅ قانوني د عمومي سړک د په دی باندې د ګاډي ودرېدلې ضرور نه دي نه قانون کې شته دی او نه خلک مني خو چې دا ودرېږي او ډېډه کیږي او موټرې دي نو پوه شي چې دلته څه مسله شته ده او کلونه کلونه کېږي د نه حکومت په غم کې دی نه ښاروال په غم کې دی نه ټرافیک په غم کې دی نه پیدامي ریاست داسې یو پروګرام ورته لري چې دا سیستم د منځه یوسي هر څه یې بس همدغه ځای ته راټول کړي موټر چلوونکي هم تر یو بریده مني چې ځینې موټر چلوونکي یا خو د ترافیکو خپل خلک وي او یا هم د پیسو په بدل کې د ناسمو ځایونو نه خپل موټرونو ته سپرلۍ پورته کوي د دوی په خبره هغه خلک چې ترافیکي پولیسو ته پیسې ورکوي په آزاد ډول موټر د چوکونو په سر ډکوي دوی وایي ترافیک یوازې په هغه خلکو قانون پلی کوي چې یا خو د ترافیکو سره شناخت ونه لري او یا هم دوی ته خپله ورځنۍ خرچه ور نه کړي ترافیک ټیرونه وایي پیسې غواړي موږ پیسې نه شو ورکولی کله 200 غواړي ورځې سل بدلېږي کله 200 غواړي کله 300 غواړي کله سل غواړي سبا یې ماته 15 ځای ټیر والی دغه ګوره ټیر نه ګوره 15 ځای راته ټیر والی په نه خبره راته 15 ځای ټیر والی ته وګوره چشي شي دنه جوړ کړی د افغانستان دی کړه چشي دی هغه دي د ترافیکان دي په هغوی زونه رسي دلته پرېدي 200 روپۍ هغوی لي او دلته هغه دي د منشیان دي هغوی په دې زونه رسي چې تنګیان والا باندې او بس هغه نه پرېدي دلته خو د ترافیکو مدیر سید حمید الله سادات د خاریانو موټر چلوونکو خبرې لیوي مخې ردوي او له واقعیت یې لري بولي هغه د شرق تلویزیون د یوې پوښتنې په ځواب کې چې ولې موټر چلوونکي د ټاکل شوو هډو پرته د لویو لارو پر سر خپلو موټرونو ته سورلۍ پورته کوي خو ترافیکي په مخنیوي کې پاتې راغلي په ځواب کې یې وویل چې د ترافیکي پولیسو موجوده پرسونل د دې ستونزې د بشپړ حل لپاره بسنه نه کوي او په خبره چې دا مسله یې له مسؤولو چارواکو سره شریکه کړې چې په نږدې راتلونکي کې به د دایمي حل لپاره کارنده ګامونه واخلي علت د پرسونل سره مواجه و هر چیرته رسیدګي نشو کولی نو بعضی خالیګه او بعضی مشکلات راځي خو زموږ د دندې مخ ته هیڅوک نشي ودرېدلی او موږ خپل قانوني برخورد کوو نو تر اوسه پورې موږ سره داسې څوک نه دي هغه د ډرایور او د یو ترافیک په منځ کې یو سوی تفاهم او واقعا ایجاد شوی مګر هغه خپل وخت او زمان سره هغه حل شو کوم خاص مشکل نه
اوس چې په جلال آباد ښار کې د پخوا په پرتله ګڼه ګوڼه څو برابره زیاته شوې. د نورو ستونزو تر څنګ موټر چلوونکي هم له چوکونو او لویو لارو پر سر خپل موټرونه له سورلیو ډکوي چې په ښاري نظم یې خورا بد اغېز کړی. ایمال ظاهر، شرق ټلویزیون، جلال آباد. په کندهار کې د وسله والو طالبانو درې ډلې نیول شوې دي. د ملي امنیت لوی ریاست د کندهار په ولایت کې د وسله والو طالبانو د درې ډلو د نیول کېدو خبر ورکوي. له دغه ریاست څخه خپره شوې خبر پاڼې کې راغلي د دغه ډلو مشري د مولوي سید محمد، ملا راز محمد او ملا مرزا محمد پر غاړه ده چې ټول غړي یې شپاړس تنه دي. خبر پاڼه زیاتوي یادو طالبانو په ډنډ، ارغنداب، دامان او شاولیکوټ ولسوالیو کې د افغان امنیتي ځواکونو پر پوستو، په ډله ییزو بریدونو، ترهګریزو چارو او د دولتي کسانو په وژلو کې لاس درلود چې د ملي امنیت ځواکونو د کندهار ولایت په اړوندو برخو کې ونیول شول. طالبانو په دې اړه غبرګون نه دی ښودلی. حزب اسلامی وایي د سولې د هوکړې عملي کېدو په برخه کې هیڅ پرمختګ نه دی شوی. د حزب اسلامی ویان وایي چې د حکومت په رهبرۍ کې خپل منځي اختلافات او ویشلې نظرونه د هوکړې د عملي کېدو پر وړاندې خنډ دي. له حزب اسلامی سره د سولې دغه هوکړه لیک شاوخوا څلور میاشتې وړاندې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامی او افغان حکومت ترمنځ لاسلیک شو. دا حزب اسلامی ویان حشمت الله ارشد رسنیو ته ویلی چې د حکومت پر رهبرۍ کې خپل منځي اختلافات او ویشلو نظرونو د حزب اسلامی او حکومت ترمنځ د شبه هوکړې عملي کېدل لننګونو سره مخ کړي دي. ارشد ټینګار وکړ چې په دې برخه کې د حکومت اړوند مسؤلین خپل کارونه په سمه توګه پر مخ نه وړي او تر دې مهاله په حزب اسلامی پورې اړوند یو زندنی هم نه دی خوشې شوی. د ارشد په خبره د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامی د 1500 سیاسي بندیانو نوملړ حکومت ته سپارل شوی، خو تر دې مهاله حتی د حزب اسلامی هغه سل بندیان چې دوسیې د بیا ځل لپاره څیړل شوي هم دي نه دي خوشې شوي. هغه وایي د حزب اسلامی د سیاسي بندیانو خوشې کېدل کابل ته د حزب اسلامی د مشر ګلبدین حکمتیار راتګ ته زمینه برابروي، خو د نوموړي په وینا یو شمیر کړۍ کابل ته د حکمتیار له راتګ ویره لري او نه غواړي چې د سولې هوکړه عملي شي. له حزب اسلامی سره د سولې دغه هوکړه لیک شاوخوا څلور میاشتې وړاندې د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامی او افغان حکومت ترمنځ لاسلیک شو. د سولې د هوکړې د عملي کېدو لپاره یوه ګډه کمیټه جوړه شوه. افغان دولت او حزب اسلامی غړو لخوا جوړه شوې دا کمیټه له حزب اسلامی څخه د تحریمونو لرې کولو پر دندو د هغوی د قدرونو ګمارولو، له زندانونو د حزب اسلامی بندیانو د خوشي کولو، د دوی د کډوالو راستنولو ته د زمینې برابرولو او ګڼو نورو برخو ته کار کوي. په ورته وخت کې بیا د سولې د هوکړې د عملي کېدو د ګډې کمیټې غړی حجی دین محمد وایي چې دوی د دغې هوکړې د عملي کېدو لپاره جدي هڅې کوي، خو دغه پروسه وخت اړتیا لري. د افغانستان د دولت او د ګلبدین حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامی سره د سولې د هوکړې لاسلیک کېدل د افغان حکومت او د سولې د عالي شورا له مهمو لاسته راوړنو څخه ګڼل کېږي، خو ویل کېږي چې که د دغه هوکړه لیک مواد په سمه توګه عملي نه شي نو د سولې پر روان بهیر به ناوړه اغېز ولري. د کندوز امنیتي چارواکي وایي چې د ولایت لپاره د طالبانو نومول شوی والی ټپي شوی. امنیتي چارواکي وایي چې تېره شپه د کندوز د شتیارچي ولسوالۍ کې یو تن د وسله والو طالبانو په منځ کې ځانمرګی برید کړی چې له امله یې څلور تنه وسله وال طالبان وژل شوي او د ولایت لپاره د طالبانو والی هم په چاودنه کې ټپي شوی دی. په کندوز کې د 1500 زون قومندان شیر عزیز کاموال وایي چې تېره شپه د کندوز د شتیارچي ولسوالۍ کې یو تن د طالبانو په منځ کې انتحاري برید کړی چې له امله یې څلور تنه وسله وال طالبان وژل شوي او په کندوز کې د طالبانو نومول شوی والي ملا عبدالسلام اخوند ټپي شوی دی. کاموال زیاتوي چې د دوی د معلوماتو پر اساس ځانمرګی د ننګرهار د اچین ولسوالۍ اوسېدونکی و چې پر ملا عبدالسلام د برید لپاره کندوز ته راغلی و. دا د شتیارچي یو تن اوسېدونکی چې له نوم اخیستلو څخه یې ډډه کوله رسنیو ته ویلي چې تېره شپه د کندوز ولایت لپاره طالبانو نومول شوی والي ملا عبدالسلام د ترکو په کلي کې په یو کور کې میلمه و چې چاودنه پرې شوي. هغه زیاتوي چې په دغه چاودنه کې څلور تنه طالبان وژل شوي او د طالبانو نومول شوی والي ټپي شوی دی. د سیمې دغه اوسېدونکی وایي چې طالبان پر برید کوونکو باندې خبر شوي وو چې د دغو دوه تنو برید کوونکو څخه یې یو تن برید کړی او بل یې د طالبانو لخوا ژوندی نیول شوی دی. هغه وایي چې ژوندی نیول شوی ځانمرګی د کندوز امام صاحب ولسوالۍ اوسېدونکی دی. خو د دغې ډلې ویان ځای بیالله مجاهد تېره ورځ ملا عبدالسلام اخوند د وژل کېدو اوازې بې اساسه بللې وي. په کندوز کې د تېر کال د سپتمبر د میاشتې راهیسې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ جګړې روانې دي.
په ننګرهار ولایت کې د سپین غر د لوړو زده کړو موسسې څخه شاوخوا 50 تنه له طب پوهنځي څخه فارغ شول. په دغه فراغت غونډه کې د فارغ شویو محصلینو د دوی د کورنیو غړو او د ننګرهار پوهنتون یو شمیر استادانو برخه اخیستې وه. په هیواد کې د تیرو 1400 کلونو راهیسې د دولتي پوهنتونونو تر څنګ یو شمیر خصوصي د لوړو زده کړو موسسې هم د ځوانانو د سالمې روزنې لپاره په فعالیت بوخت دي. یو شمیر فارغ شویو محصلینو بیا له دولته د فارغ شویو محصلینو ته د کار کولو او کاري فرصتونو د رامنځته کولو غوښتنه وکړه. هغه پانګونه چې د علم د میراث په توګه استادانو د معلم په توګه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وارثینو په صف کې راځي، تاسو ته ښودلې ده د دغې پانګونې نه یوازې ساتنه وکړئ، بلکې دې پالنه وکړئ، پرورش وکړئ تر څو دغه پانګه ټول ته انتقال شي او ستاسو د زحماتو او د تکلیفونو نه نه، بلکې ستاسو د ښه خلقت او د روش نه او ستاسو د ښه زده کړو نه دغه ټوله ټولنه برخمنه اوسي. وسم پام وکړئ یو ورزشي خبر ته. د افغانستان تکړه لوبغاړی محمد شهزاد شلوردي نړیوالو سیالیو په ناک آوټ یا ګروپ پړاو نه بهر مرحلې لوبو کې د 1450 په جوړولو سره نوی ریکارډ خپل کړ. د افغانستان تکړه لوبغاړی محمد شهزاد شلوریزو نړیوالو سیالیو په ناک آوټ یا ګروپ پړاو نه بهر مرحلې لوبو کې د 1450 په جوړولو سره نوی ریکارډ جوړ کړ. تر دې وړاندې د هند لوبغاړی ویرات کوهلی دغه ریکارډ خپل کړی وو. محمد شهزاد د نړیوالو شلوریزو لوبو د ناک آوټ 15 سیالیو کې 450 جوړې کړې دي. بلخوا ویراټ کوهلی په 400 سیالیو کې 350 لري. د ناک آوټ مرحلې لوبې په کرکټ کې هغه لوبې دي چې پایله کې بریالۍ لوبډله وړاندیز او بایلونکي لوبډله له سیالیو بهر کیږي. په دې پړاو لوبو کې منځ لوبه، نیمه پای لوبه او پای لوبه راځي. همدا ډول محمد شهزاد لومړی لوبغاړی دی چې په شلوریزو نړیوالو لوبو کې په یوه ورځ 250 جوړوي. نوموړي د سهارا کپ سیالیو پر مهال د عمان پر وړاندې اتیا او د ایرلینډ پر وړاندې 250 منډې جوړې کړې وې. 28 کلن شهزاد په شلوریزو نړیوالو لوبو کې د 1250 او د 1240 پر مټ ټولې 1456 منډې جوړې کړې دي. څه موده وړاندې د کرکټ نړیوالې شورا نوموړي د اسوشیټ یا دوهمې کچې کرکټ د کال غوره لوبغاړی ونوموه. محمد شهزاد لومړی افغان لوبغاړی دی چې دغه جایزه ګټي. قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، دا کورنی خبرونه بهرنی خبرونه هم لرو خو له ځنډ وروسته. یو شتمه پیړۍ په نړۍ کې د رسنیو ځواکمنتیا، شایق مطبوعاتي مرکز په سیمه کې یو مخکښ نوم. دا د شرق راشده او د ښځو لپاره د نرګس فیم د نوښتونو سترګه. شرق تلویزیون بلابل خبرونه د سیمې او هیواد په اړه تازه خبرونه، د ځوانانو لپاره بلابلې بختونکې سپورتي خبرونه، د خلکو غوښتنې او د چارواکو ځواب، د سیمې مهم خبرونه په نوې ثانیو کې، د ځوانانو لپاره هر اړخیزه خبرونه، د افغانستان په اړه تاوده سیاسي موضوعات، د ځوانانو لپاره تفریحي پروګرام، د نړۍ هیواد او سیمې د اونۍ 15 غوره سندرې، د ځوانانو لپاره ښوونیزه تفریحي خپرونه، ټولنیزه خپرونه، ستاسو نظر،
د بیلابیلو سیاسي ټولنیزو هنري او ادبي څیرو پیژندنه، د نړۍ او هیواد د مطبوعاتو غورچاڼ، ټولنیزه خپرونه، بیلابیل موضوعات او میلمانه، د اسلامي فقه په رڼا کې د دیني مسایلو څیړنه. افغانستان هم پرمختیا تجربه کوي، د شرق ملاتړ وکړئ، دا زموږ او ستاسو ګډ بریالیتوب دی. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بهرنیو لنډو خبرونو ته چې زما همکار به درته وړاندې کړي. د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو ویلي پلان لري چې ژر د امریکا متحدو ایالاتونو له جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ سره د ایران په اړه خبرې وکړي. نتنیاهو پرون په خپل فیسبوک پاڼه کې لیکلي وو چې په دې لیدنه کې به له ټرمپ سره د هغه په خبره د ایران د ظالم حکومت په اړه بحث وکړي. له دې مخکې نتنیاهو د ایران او د نړۍ د سترو قدرتونو ترمنځ په اټومي تړون انتقاد کړی او ټرمپ هم په یاد اټومي تړون انتقاد کړی او هغه یې د ټولو شویو تړونونو ترمنځ بد بللی دی. په هند کې یو اورګاډی له پټلۍ وتلی چې له امله یې 2 کسان مړه شوي او تر سلو ډیر بیا ټپیان دي. راپورونه وایي چې پیښه تیره شپه شاوخوا 11 بجې د اندراپردیش ایالت په وزیان ګرام سیمه کې شوی. ځایي امنیتي چارواکي وایي ښایي ځینو کسانو په لوی لاس د ریل پټلۍ یوه برخه ورانه کړې وي چې له امله یې دغه اورګاډی اوښتی دی. د دوی په وینا په دې اړه پلټنې روانې دي. له سیمې خبریالان وایي چې د پیښې ټپیان روغتونونو ته لیږدل شوي دي او ښایي د مرګ ژوبل شمیره تر دې هم لوړه شي. د هند لومړي وزیر نریندرا مودي هم په دغه پیښه خواشیني څرګنده کړې او په اړه یې د پلټنو غوښتنه کړې ده. د شنبه په ورځ د امریکا او نړۍ په بیلابیلو ښارونو کې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ بینونو مخالف مظاهرې وکړې. په څه باندې 600 لاریونونو کې تر اټکل ډیرو کسانو ګډون کړی و. ډونالډ ټرمپ په خپله لومړۍ کاري ورځ کې د سی آی ای دفتر ته ولاړ او هلته یې وویل چې د دغه سازمان ملاتړ کوي. اټکل کېده چې د امریکا سارګر بنسټونه به د روسیې د مداخلې د ادعا په اړه د ټرمپ ننګونه وکړي. ډونالډ ټرمپ د شنبه په ورځ په رسنیو نیوکه وکړه چې د لومړي مراسمو ته د راغونډو شوو خلکو د شمیر په اړه یې ناسمې شمیرې ورکړي. د واشنگتن د پولیسو لنډمهالي مشر پیټر نیوشان اسوشیټد پریس ته ویلي لاریونونو کې د خلکو ګډون دومره ډیر و چې نور خلک پکې نه زایدل. د عراق پوځ د موسل ښار بشپړ نیولو لپاره د دوهم پړاو پوځي عملیاتو ته تیاری نیسي. د موسل ښار نیولو لپاره په روانو عملیاتو کې شاوخوا 100,000 ځواکونو ګډون کړی چې تر اوسه یې د دې ښار ختیځه برخه له داعشه نیولې او د دې ښار د لویدیځې برخې د نیولو لپاره تیاری نیسي. په داسې حال کې چې د موسل ختیځه برخه د اسلامي دولت ډلې له وسلوالو پاکه شوې، د عراق د اردو افسران په بشپړه توګه د دغه ښار د نیولو لپاره د جګړې دوهم پړاو ته تیاری نیسي. موسل چې له بغداد وروسته د عراق دوهم ستر ښار دی، لویدیځه برخې د اسلامي دولت سخت دریځې ډلې وروستۍ پناه ځای بلل کیږي. د شغل درزون قدر منو لیدونکو او اوردونکو د اوتر دې محل خبرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړ، تر بیا مو په لو یو بخون کې الله تعالی سپارم. هر چیرې چې سې روغ رمټ خوشاله او آباد اوسئ. د الله پامان.